السلام علیکم ویورز، نن بمونګه د ایم ایس آفیس یو نوی پروګرام شروع کوو چې نوم یې دی مایکروسافټ پاور پوینټ. راځئ پیره خو مونږ دا زده کوو چې مونږ به پاور پوینټ څنګه کولاوو، هاو ټو اوپن ایم ایس پاور پوینټ. نو څنګه چلو کوي، راځه شي رن ته ونډو پلس آر به کلیک کوي، رن ته بلال شي او په رن کې بولې کوي پاور پی او ڈبلیو ای آر PNT power PNT بولی کہے سیری جی پر پوائنٹ کے بعد آئی او او مس کوئے دا پا کی نلی کہے پر پاور پینٹ او مولی کلو او انٹر کلک کہے نو منچرا با پاور پوائنٹ اوپن شی خجی پاور پوائنٹ سے منچرا اوپن شلو نو پہلا وستا منگا وائی کیا دا پاور پوائنٹ دا سر پر استعمالے گی دا پاور پوائنٹ سا فنکشن دے دا دا کم پر پستا پارا استعمالے گی نو پاور پوائنٹ از یوز فار میکنگ پریزنٹیشن پا پاور پوائنٹ کچی کم دے دا پاور پوائنٹ پا ذریعہ باندی مونگا پریزنٹیشن تیر ہوئے ایشو زمونگ سا ریسرچ تے زمونگ سا پروجیکٹ تے زمونگ سا اسائنمنٹ تے یا زمونگ سا نور ہوم ورک وغیرہ دی یا چا ہمارا یو ٹاپک راکڑے دے او زود آگے زود آگے پا بارکی یو ٹاپک تیاروں زود آگے بارکی سا سیس تیاروں آگے تمونگا وائیو پریزنٹیشن صحیح رہا؟ خجی دا خدا پاور پوائنٹ ڈیفینیشن ہو وس رازو مونگا دا پاور پوائنٹ دا باڈی لگ ڈسکس کو چی پرے باڈی کی کم کم ایریاز دی دیکھیں دا مونگ سر آتل دی کی اولانے ایریا دا آفیس بٹن دا مونگا مکم ویلیو دا کوئک ایکسس ٹول بار دی دا مینیو بار دا سٹینڈرڈ ٹول بار اور دا چی کم دے دے تا مونگا وائیو تم نیلز سوا تا وائیو تم نیلز دا مونگ سر تم نیل دے دا چکم ایریا دا دیتا منگا وایو سلائیڈ دا پاور پوائنٹ چکم مکمل وینڈو را دے وینڈو تا منگا وایو پریزنٹیشن سنگ چیز منگ سر دا ایم ایس ورڈ کم وینڈو وا غیتا منگا وی ڈاکومنٹ بیا چی دا ایکسل کم وینڈو وا غیتا منگا وی بوک او دیتا منگا وایو پریزنٹیشن بیا دا ایم ایس ورڈ چکم ورکنگ ایریا وا غیتا منگا پیج وی بیا چی دا ایکسل کم ورکنگ ایریا وا اگر تب مونگا شیٹ وے اور دیتا مونگا وائیو سلائیڈ سلائیڈ ون سلائیڈ ٹو سلائیڈ تری تب مونگا دا سی رازی دا آغا مخکنی کمانڈی با دیکی نیو اوپن سیو سیو ایز آغا مخکنی کمانڈی نیو پر کسی نشتا دل دیکی تب مونگا دیکی نوے کمانڈی نیو سلائیڈ سکو ما زو نوے سلائیڈ راوستل غورا ما صحیح دا دل دیکی راشے نیو سلائیڈ کمانڈ کلک کئی دل دیکی راشے ما نیو سلائیڈ کمانڈ کلک کو نو گو ریوی ورس دے خواہ زمونگ سرا پا دی کی ڈیفرنٹ شیپ سرا لہ صحیح دا زمونگ چکم دا ایم ایس ورڈ پیج ہو زمونگ سرا دا پیج ٹیپس نو زمونگ چکم دا ایم ایس ایکسل شیٹ ہو زمونگ سرا ایکسل ٹیپس نو دل دیکی زمونگ سرا دے پر سلائیڈ نو پا پاور پوائنٹ کی چکم دے زمونگ سرا دا سلائیڈ سری ٹیپس تھی دا تا سو گو رہے دل دیکی زمونگ سرا ڈیفرنٹ ٹیپس تھی ٹیٹل سلائیڈ دے کانٹینٹس والے دی سیکشن ہیڈر دے ٹو کانٹینٹس دے کمپریزن دی کنا تا کم یو سلائیڈ پکار دے تو کم یو سلائیڈ انزر کمال غوالے مزوی ما کیا تمہالا سلائیڈ روالا کانٹینٹس سا کانٹینٹس ویا کانٹینٹ ویت کپشن والا کانٹینٹس آؤ سلا کپشن سی رکھنا زمون سے دے کانٹینٹس کانٹینٹ مطلب دے جی بڑی کے وزن سے ٹیبل ہی چارٹ بھئی سمارٹ آرٹ بھئی پکچر بھئی کلپ آرٹ بھئی اور سب ویڈیو بھئی صحیح رہ جی ہاں دل دیکھیں جو سرانا ماں پہ دیکھیں داو گوئے دمو سے جس کم دا ولنے کم سلائٹ دے دا چینج دے اور جون چی کم دیا غم سرے آہا چینج دے دا نیو سلائٹ دا پارا منگا استعمال ہو کنٹرول ایم صحیح استعمال ہو کنٹرول ایم یا شفٹ انٹر استعمال ہو شفٹ انٹر میں استعمال ہی گی تو کنٹرول ایم ہم استعمال ہی گی دینے لگا اس زرانا ماں زوئے ماں چھے مالا ایو بل سلائیڈ پکار دے خیر خمونگ را کس طرح اس دی کہ زوئے ماں چھے را بھائی مالا ایو بل دیکھوا زوئے ماں ماں سا دے لے آؤٹ لے آؤٹ سرہ پار استعمالی گی پس سلائیڈ خمونگ نیو سلائیڈ روا کس طرح اس زمون سرہ دے لے آؤٹ چھے لے آؤٹ سرہ پار استعمالی گی در تصور کو ریوی ورس دا نیو سلائیڈ او دا لے آؤٹ چھے کمانڈ زی کم ایریا را سرہ دوارا سیم دی
دوانو چې کوم ویو دا سره دوانو ویو سیم دا نو پرې لے آؤٹ کی او پرې پنیو سلائیڈ کی څه فرق دی تاسو نو څوک ته پوښتنه کوي چې په نیو سلائیډ کې او په لے آؤٹ کې څه فرق دی نو ګوره نیو سلائیډ چې کوم دی هغه موږ ته نوې سلائیډ راولي او لے آؤٹ چې کوم دی نو موږ ته لے آؤٹ د سلائیډ څه کوي د سلائیډ چې کوم ویو ده د سلائیډ چې کوم شکل دی د سلائیډ چې کوم کنډیشن دی هغه څه کوي چینج کوي اوس زموږ دا کوم سلائیډ چې دی زه په سلائیډ نمبر 3 کې یم ما کمر کلک کو لے آؤٹ والا نو زه ما دا ګوره موږ په کوم سلائیډ کې یو دا کنټینټ وذ کیپشن ولا دی زه ما چې هم دا سلائیډ نمبر 3 دی او د دې کوم لے آؤٹ ته د دې کوم دا شکل لے څه دا ولا چینج کا دلته راشي سیکشن هيډر کمانډ کلک کړي دا سیکشن هيډر دی دا کنټینټ ام کنټینټس ته دا اونلی ولا دی کنا ستا کم یو پکار دی زم چې ماته را ولا سیکشن هيډر وګورئ دې موږ ته بس سیکشن هيډر راشي نو دا یو هغه سلائیډ نمبر 3 پر هغه چې کوم لے آؤٹ هغه څه شو هغه دا غي لے آؤٹ چینج شلو دین علاوه د خو زمون سره بل کمانډ دی ریسیټ سی دی ریسیټ سره په استعمال کې دل چې ضرورت ما ما د سلائیډ چې کوم دی د سلائیډ کې مسر چې نه زوکل لا د سلائیډ کنډیشن ما چینج کړلو صحیح ده دل تر نه مګورې جی اوس یو ما چې د سلائیډ چې کوم مخکې نه کنډیشن او د سلائیډ چې کوم مخکې نه هسټایل او دا ټول کې واپس بوځا نو دغه پر موږ کمانډ استعمالو ریسیټ دا کمانډ کلیک کړئ نو څه به شي زمونږ ټیکسټ واه زمونږ چې کوم سلائیډ دی هغه واپس خپل زوړ کنډیشن ته لاړ شي دین علاوه د خو زمونږ سره بل کمانډ دی ډیلیټ څه کوم زه یو سلائیډ ډیلیټ کول غواړم نو زم چې به دا کوم سلائیډ نمبر 5 چې دی تاسو کدا ډیلیټ کا دلته راشه کمانډ کلیک کړئ نو څه به شي هغه ډیلیټ شي بیا دغه په جس بیک سپیس استعمالوي لکه سلائیډ ته راشه او بیک سپیس کلیک کړئ نو څه به شي هغه ډیلیټ شي او ګورم څو پاتې شو درې پاتې شو ښه دنه علاوه دلته کې زړه لمه او سلیکل موکلا ما ولیکلو چې برایټ فیوچر ما برایټ فیوچر ولیکلو دلته کې زړه لمه د دې سټایل چینج کول غواړم دلته کې ورته سټایل چینج کولې شم زوی ما چې د دې کم سایز د سایز ولا چینج کول غواړم دلته کې تاسو هیتون چینج کولې شي دا شرنک فونټ او ګرو فونټ دا کمانډ مونږه مخ کې کړی دي دنه علاوه د خو زمو سره د بولډ دا ما بولډ کلو اټالیک میکو انډرلاین میکلو اوس د خو زمو سره نوې کمانډ په دې کې ټیکسټ شیډو زوی ما مونږه دا کم ټیکسټ را وستې دي د ورو شیډو اپلای کول غواړم صحیح ده دلته راشه کمانډ کلیک کړئ شیډو نو ګورئ دا غو شیډو اپلای شو کنه اوس ګورئ څه شیډو دې ختم شولو بیا کلیک کړئ شیډو پی اپلای شوې صحیح ده دین علاوه د خو زمون سره کمانډ کریکٹر سپیسینګ د حروف په مین کې چې کوم سپیس ته هغه څه کوم هغه څه ورکوم یا کموم دلته راشه زمون سره کمانډ ویری ټایټ څه شولو سپیس کم شولو کنا بیا سره ټایټ کا بیا سره نارمل او ما د کې زمون سره بل دی لوز او ویری لوز انه سایز څه شولو سیوا شولو د کې سپیس سیوا راغی بل دی خو زمون سره کمانډ چینج کیس چینج کیس کمانډ مونږ په ورډ کې کړی دی ورډ کې دا کمانډ مونږ مخ کې ډیفاین کړی دی چینج کیس کمانډ د دې لپاره استعمال دی چې تر خپل لیکل مکمل کیپیټل ته اړه یا سمال ته اړه یا سینټن کیس ته اړه یا کیپیټلایز ایچ ورډ یا ټوګل کیس دا ډیفرنٹ کیسز دی دا مونږ په ایم ایس ورډ کې ډیفاین کړیو دین علاوه دل دې کې زړه لما او زو دې لاس ور کوم کلر ور کوم نو موږ خپل ټیکست کلر هم ورکول شو دین علاوه موږ سره بولټس دی نمبرینګ دی هغه مخکنه کمانډ دی ټیکست ډایریکشن کمانډ کوم زوی ما تمہارا کم ٹیکسٹ دے سو کو مجھو دا دے ٹیکسٹ ڈائریکشن چینج کول غوالم دل تراشا ہی نگو رہے ہو دے جی تا سو رخ پل ٹیکسٹ ڈائریکشن سے کولے شے چینج کولے شے خجی دین علاوہ دے خواد زمان سر بل کمانڈ دے الائن ٹیکسٹ تو ٹیکسٹ کم خواہ غوالے ٹاپ باندی غوالے باٹم باندی غوالے لیفٹ غوالے وکر رائٹ غوالے دل کے جے کم دے مونگا خپل ٹیکسٹ ہم سے کولے شو الائن کولے شو دا مخکنی کمانڈ دی نیو پہ کسی نشتا دے خواد زمان سر بل دے کنورٹ ٹو سمارٹ آرٹ تجھے کم دے داخل ٹیکسٹ تے کنا دا تو سمارٹ آرٹ تے لول غوڑے نو بالکل دل دے کہ منگا خپل ٹیکسٹ سمارٹ آرٹ تے مال ول ایشو دا گوڑے تمو سر ڈیفرنٹ فنکشن دی ڈیفرنٹ سمارٹ آرٹ تے جو ما چے دا تو کم جو انت دا تو دے سمارٹ آرٹ تے وڑ ہوئی ال تے کہ دا کنا
بعد راضی کلکر چلو فائنڈ ریپلیس سلیکٹ منڈا من مخ کی کڑی دی دیکھ خو زم چ سبا گرانو پک نی دین علاوہ دے خو زم سر دے انزرٹ علا ما انزرٹ پڑے کی زم سر دے ٹیبل منگے ٹیبل انزرٹ کو ولی شو پکچر انزرٹ کو ولی شو کلپ آرٹ دا ٹول دا ایم ایس ورڈ کمانڈ دی ال دے مخ کی کڑی دی دی کی زم سر نوے کمانڈ اے فوٹو البم زم چہرہ سے جوڑ کا منتے فوٹو البم جوڑ کا ما سے پکچر زبا سلی دی او زم چہرہ زبا پکچر باندی پریزنٹیشن اور کول غوالم نو منگوا لگے پر استعمالو فوٹو البم دل ترا سے فوٹو البم تک پداش ہے اور میں کلک کو نیو فوٹو البم نیو فوٹو البم را رہے بلے زمین سے فائل انزرٹ پکچر فرام تو تصویر دکم سے گنا انزرٹ کول غوالے زی مچیا زم دا تصویر را والا دکم سے گنا تو فائل نا فائل ہم کلک کو وستا سو اگو رہے تھا سو پکچر کم سے پراتی رہی زی مچیا زم دا پکچر دارے بل پکچر دارے داری اینے کنا دا ڈیفرنٹ پکچر دی دا زور کول غوالما اور سمی کلک کو موتا دے انزرٹ نو گوڑے چیزا مونگ سرا یو دل دیکی دونگ سرا پکچر کریئٹ شو پکچر انزرٹ شولا پس دا مونگ سرا دا پٹن نمبر بانے کم پکچر دے بی ایف آئی ایس ٹی مونوگرام زوی مچی دا سکتا تو برو خی جوا دا تو ٹاپ تو خی جوا دے غز مونگ سرا ایرو دی یو ٹاپ ایرو دے بل دے باٹم دے گنا ٹاپ ایرو با کلک کئی گوڑے ہوتے جی زمونگ چکم بی ایف آئی ایس ٹی مونوگرام آکم خو خیتو آگا برو خیتلو دین علاوہ تو اس پکچر چینج کول غوا لری کول غوا رے با پکچر باندې ب کلک کی او سب کلک کی ریموو ب کلک کی نو سب شی غبا ختم شی دین علاوہ زیم چینج یہ پکچر زو تا وهل غوالم مطلب زو غا روٹیٹ کول غوالم زو غا روٹیٹ کوم نو سنگ روٹیٹ کوی دل تلا سے کمانڈ کلک کی اس کی گی غا روٹیٹ کی گیوم صحیح دی جی دین علاوہ زیم چینج زون کی پکچر دے جو دا غیر بیٹنس سیوا کو میا کموم دلت کی راش ہے تا سو دا غیر بیٹنس ہم سیوا کو لے آو کمولے شئی بل دے دا غیر جکم سوری دا غیر کانٹرسٹ کانٹرسٹ مین چکم ایریا وائٹ تا آنو رو ہم وائٹ کا کم چی بلیک تا آنو رو ہم بلیک کا دے خواہ زمون سر بل کمانڈے پر دیکی بیٹنس تو جکم دے دا تصویر سکم بیٹنس سیوا کوم سیوا کی گی کنا دے نہیں لاوا دلت کی رالا مطلق کو کریئٹ زمون سر بیو سشی زمون سر بیو البم کریئٹ شی فوٹو البم بائی سا بی ایف آئی ایس ٹی تو وہ خپل نوم ورک ولے شی زم جی بائی دا لکھلے دے دا چھا جوڑ کڑے دے اجاز احمد دا فوٹو البم جوڑ کڑے دے خجی دین علاوہ دل دیکھ در علامہ او زیما چیزو پا دیکھ یو ویڈیو ہم ڈسپلے کے والا غوانا ما زیما دیکھ ویڈیو سنگ ورکو
دریم چې زمونږ چې کوم پرزنټیشن دی په دې کې یو ویډیو هم زمونږ ته ډسپلی شي. دلته به راشئ مووی ته، مووی به کلیک کړئ، زمونږ سره دی مووی فرام فایل، مووی فرام فایل به کلیک کړئ. دیکھو وګوره جی، دا لیټ سپوز دا ما سره یو مووی ده، یو ټاپک یو ټاپک پرزینټ کوم، او زما سره ټاپک بهر کې یو مووی هم شته، یو ویډیو هم شته، زما چې ویډیو پکې څه کار هم راولا. دلته کې راشئ، اوکے کلیک کړئ. دیکھو دی موږ ته یو آپشن راغلو وای ڈو ہاؤ ڈو یو وانٹ دی مووی ٹو سٹارٹ ان دی سلائیڈ شو. یار تو پر سلائیڈ شو کی دا مووی څنګه پلے کول غواړي، یو دی اٹومیٹیکلی. اٹومیٹیکلی مطلب دا چې کله زموږ سره سلائیڈ چینج کیږي او دا چې کیږي دا وی خپل باندې پلے کیږي. یار دا موږ سره وین کلک، چې کله جو کلک کوم په ویډیو باندې نو موږ څه کړه، ته موږ ته الا ویډیو پلے کوا، نو ما کلک کو وین کلک. دلته کې دلما د مووی سایز سی واره زویم چې اسا کده مووی سایز لک کمول غوړم، د مووی سایز څه شلو کم شلو. دلته راشه نو یو کم کای اینه کنا د مووی سایز څه کیږي کمیږي، درې د مووی سایز کم شو. په دلته کې راشه د بن ډبل کلیک کای، تاسو به مووی سایز تاسو به مووی ډسپلی شي. خځي دنه راوا دلته کې وځو نه واپس انزرټ تا فوٹوگرام کوم غرا گسترو و دې خو زمونږ سره د ډیزاین ویو ډیزاین تر علاوه ما ډیزاین کې فل زمونږ کار نشتا، مونږ به شو انیمیشن تا. ال دې کې هم زمونږ ها زمونږ سره د انیمیشن کې زمونږ سره د ترانزیشن ټو دیس ان سلاید کنا، تو دا سلاید څنګه چینج کول غواړی، زم چې دا دی اوري دا دی موف کیږي، دا دی کنورټ کیږي کنا، دا دی چینج کیږي. نو دې له زو شیپ ورکول غواړم، دې له زو سټایل ورکول غواړم، ورکا سلائیڈ نمبر 5 تر علم زیم چی سلائیڈ نمبر 5 کی ہوتا دسی ختم دا سلائیڈ ورکا صحیح دا تا سو بڑی سوکے تا سو بڑی ٹول لا سلائیڈز ورکا خواہ خجی دا مونږ کوم دې خپل سلایډ لا غوړ کړل شیپ سم کړل ولا اوس وی ما چې دا کلچ سلایډ اوړي او کلچ سلایډ چینج کیږي دا دی आवाज هم کوي زه دې له ثور کوم دې له زو ساوند هم ور کول غواړم دا مونږ سره کمانډ دی ترانزیشن ساوند راځي درته کې راځي کمانډ کلیک کړئ دا مونږ ته ډیفرنس ساوندز دي صحیح ده دنه دا وادل دې کې دې لرا نه ما سیکنډ تر لرم دے باندې خبر خیر سے کی گی سون پی اپلائی کی گی دل تک یہ والا ما زیم چی دے رقم ہوا کہ دے تو دای اوور کا ہوتا صحیح دا دل تک یہ والا ما زیم چی دے تو دای اوور کا خاطر سے بڑا دے ٹول تا دی ساؤنڈ ورک کے بس زمون سے دے ٹرانزیشن سپیڈ جس کلا اوڑی نو دے دے سپیڈ ورک ول غلام داری پکم سپیڈ باندی چینج کی گی تیرے پکم سپیڈ باندی اوڑی زیم چی داری سلو اوڑی صحیح ده تاسو بسې تاسو بتول تا دلته کې څه ورکې تاسو بتول تا سپیډ ورکې ها ما ورکړلو سلو دنه علاوه دلته کې زور علاوه د خپل ماستر بل کمانډ دی ان ماوس کلیک ان ماوس کلیک سره په استعمال کې زم چې کله زو ماوس کلیک کوما نو څه کوه ته ماته د سلایډ چینج کوه او بل دی اتوماتیکلی افټر دغه زو ټایم ورک ور غواړم زوی ما چې دا سلایډ د 2 منټ بعد چینج کیږي 3 منټ بعد چینج کیږي یا د 15 سکند بعد چینج کیږي توه د سکند کو ورک ور شي توه سلایډ ته ګوري چې ما په سلایډ کې څو مواد دي څومره ایریا را د چې ما څو ټیکست لیکلې دي دا ټیکست په خلک په څومره ټایم کې ریډ کولای شي
تو به هغه ټایم منیج کړي یا دلته کښې به ورته ټایم ورکړي که فرض کړه دا سلایډ چې کوم دی دوی په درې منټه کښې ایډیټ کولی شي تاسو به ورته تھری منټس ورکوي که هغوی په سیکنډ کښې ایډیټ کولی شي تا ته به ورته ون سیکنډ ورکوي صحیح ده دا زمونږ سره پکچر دي دا دومره ټایم نه لي زمه چېره څه کړه دلته زه ټایم کم ورکوم دلته کښې به راشئ دا به انچیک کوي ان ماؤس کلک به ان چیک کوي او تاسو به چیک آن کوي اٹومیٹیکلی آفٹر او دلته کښې دلاله ما کلک کړو چې څومره کړه دا دو سیکنډه اشاره وه بیا څه کوه بیا یې چینج کوه دلته لاله ما دا مې کلک کړو دا هم څومره اشار کړه دا تیس سیکنډ اشار کړه دلته لاله ما ګوره دا مې کلک کړو دا درې سیکنډه صحیح ده که نه تاسو دا ټول دسي ټایم ولا ورکوي بیا ښه نو مونږ چې کوم دی مونږ ټول لا ټایم ورکړلو اوس دې خوا زمونږ سره بل چپټر دی سلایډ شو زوله ما سلایډ شو ته په سلایډ شو کښې زمونږ سره دلته کښې دی فرام بگیننګ تو چې کوم دی مونږ ته سلایډ شو کړه رسه نه فرام بگیننګ نه د آغاز نه اوس زه په کوم سلایډ کښې یم سلایډ نمبر ایټ کښې یم که نه ما کلک کړو فرام بگیننګ خو دوی به زمونږ سره د سلایډ نمبر ون نه شروع کړي راغله ما که ما کلک کړو فرام بگیننګ ګورئ ورته ځي مونږ ته هلته کښې زمونږ چې کوم سلایډ وو هغه ډسپلی شوله که نه دلته راغله ما څه شولی ما ماؤس کلک کړو نو څه شوله ویډیو کوم پلی شوه خو مونږ چې ورکښې ټایم لږ ورکړی وو مونږ دوه سیکنډه ورکړي وو نو ویډیو سره دوه سیکنډه پلی شوه نور هغه اګنور شوله صحیح ده جی جی تاسو ویل زمونږ چې کوم سلایډ شو هغه څه شوه هغه ختمه شوه دې کښې اوس ما سره دلته کښې بل دی فرام کرنټ سلایډ فرام کرنټ سلایډ مطلب دا دی چې یاره مونږ چې په کوم سلایډ کښې موجود یو خو تو دا سلایډ شو د هغې نه سټارټ کړه مطلب اوس زه په سلایډ نمبر تھری کښې یم نو سلایډ نمبر ون او سلایډ نمبر ټو به دوی پرېږدي دوی به د سلایډ نمبر تھری نه شروع شي دا خو زمونږ نننی کلاس وو دې کښې خو مونږ د ایم ایس پاور پوینټ ډیفینیشن وکړلو او بیا چې کوم د هغې بیسک کمانډ هم وکړله او بیا به کښې مونږ په البم کښې کار وکړو سبا له به انشاءالله مونږ په ټیکسټ کښې کار کوو صحیح ده زمونږ دا کلاس به صرف دو ورځې نن دی او سبا انشاءالله مونږ په دو کلاسونو کښې به خپل پاور پوینټ کور کړو